سوداګری کوم دا منډی ته خره کړه تراډی بادام راوړی شنې راوړی وړی راوړی وړیا نه راوړی ته مالداران خلک آبادی لا تر په زارازی بیا موږ سوداګر زینا خو مالداران راوړی هغه خپل یو زرای ماش په برابرۍ موږ خپل کاروبار په دا پرتان دي دا اوس موږ اخیستې دي دې به پټې ته وړو خرڅو پرت لا شلومبې ځا جوړې دي شلومبې لا شلومبې ځا اور شلومبې بیا کراړې پرت بیا ورور وڅې بیا موږ کاروبار وڅې پوښ شلومبای وي دغه فن برابر وي او پوښ شلومبای نه وي وړه پکې زیات سي دغه هغه خراب شي هم او سي وړه پکې کم وړه په خامخا په کورته کې استعمال کوي وړه شي ډېر کم مقدار کې وړه استعمال کوي او مال کې پکړه شي اصل پوښ شلومبای والا کورته پاجي بغیر پخ شلومبای ځخه بیا کورته پاجي نه تقریبا 15 شپږ ویلا کوه ځخه راغلي دا پرته او په دا کې دا نه مکرت ډېر پاجي دا نه دا کلر سي لږ تور غوندي وي دا شلومبای پوښ دي په دغه کې غوړ پچ شي سر د خلاص په دغه کې غوړ شي وي دا کورت پاجي او دا تک سپین سپین دا خالي کلر دی دا ځای کنه لري دغه کې مالګه وړه زیات استعمال په باسي له خوا کورت راغلي دي دا مرغه کې بزي له خوا راغلي دي هغه د کاکړ پر اسان مردان زی له خوا راغلي دي مختلف علاقې دي دا نه بیا خلک وره د کورت مړې جوړ کې وړي پرواچی پرې نو خلکو د روزګار حساب دي نو خلکو د خوراک حساب دي